السلام علیکم، ویلکم ٹو کے پی کے بیوٹی چینل. کے پی کے بیوٹی چینل کے دردار گلے یو کار یوں سے موجود دے کر گور دی دیش ہاں ساغا ہونا کی اپلا دپلا آسے نا جی اورونا ہے مرونا ہے. اوکے مائے کنے لڑے پردا جوڑا کڑی لڑے پردا جوڑا کڑی لڑے پردا چے تے جوڑا کڑی لڑے خوش ہوتا پردا جوڑا کڑی. ہاں روان یو خیر سرا چے کروں مقبرے تا سوالا کاس یہ شاغلی بیا غام شبد پکلی غام شبد او گور کلے پٹ کڑے او تو گورے اے سم نشتا جیسے اے سم نشیری دے لڑے ہر سب پٹ کڑی دی بس کہ میں مجھے اخری کیمرہ زون تو ول گو چہرہ ہر سب پٹ تیرو ش زون مو چوب لڑے کو سوڑا کے وی او دسے لڑی دی لگے اخنے کے جسنگی لڑے وی وی
ناوګر ور بدلو ور بدلو ما مې شیرون نو ستګه په لګول ما دو خبر ده او الله دې مغفرت نصیب کړي دوی چې هغه دی ګوندیون دی دې هغه دنیا ګوندیون دی دا نه کارو ما ده نو کیسر ده کیسر وسنګ بس خیر سه وشو خیر زه کابر وکنستل شو خلکو ډیر مم دو دو کو زر زر وکنستل نو بس تاسو مخ مخ خیر سه بس الله مو مال شي بس الله دې وته دوم ګلی ګل زور کیو امين امين نو چې دو ډیر خطرناک غاده مرحلې دي مرحلې دي سټیپ بای سټیپ بوله دی والے نو ته خو مشته سه شای پټ کی دا چا چا چو موټا تلا کلا یار بس باشوا موټا لا کلا بیا چاسکل نه متا تا ویلی نسکا اوبس په می کولو نه بیره وڑی شي کولو په نو ډبه ولا په دا چار لک بیت بیت شکر درې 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 کله خلکو بس کله په ټول می درې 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 کله بس کله مج بس کې کړه دی خیجو چې با جنازې ته به لوړ شو دا چې به ګوډي پورا وېست په ټې جنازې ته ګوډر وو وسو سچې سو خیجو مینه ولا جنازې کې پر زری لګو او که دم په ساو شو چې درو او کنه او که جنازا وو مړه خو اوس خو بګه ټریکټر او مکسچری تیری جری تیری جی په بازار کې نه پکې پوس دا غه خیر سره جنازا را روانه ده بابو با جنازې ته راوته السلام علیکم باندې جنازا ای سرول دې مور مړه لا دی وبخې بس مسمم تا شله دې دا د دنیا سفر اسو دا شي امين او پاډې کې خالق ده خیر سارا حال لو جنوزی ٹیم بس تقریباً 57-300 منٹ ہے سی جنازا جنازی ٹیم پورا ہے جنازا خوش ہوئے خیر تو چر اون چی پہلا بو مارے رہو نیو کو سیرا وون دا پہلا گوری چی سی کنا دا صحیح نہ دے دا صحیح طریقہ نہ دا اے مڑی پسیر جی ہو ما بن یا دی داش پاشا تی را دا یا کو نہ شپا وا یا خو دی واج کو ذرا پورت او یا کو دی را بیگا مو پزور منی کمبل را وٹو یا ہو بالکل پرس میں نو کبرون تا رہو نی مڑ نہ دے شوے سارے
میدان چې زنه در کومه کما ویل چې زنه در کومه نه به تر اخره د خبرې وکړه دا ډره وکړه چې د خپل ځان چې زه کوم کړم دا ما چې تاسو په خپل کې کور دی په لول در اغلی جوڑی آمین اکل آیا راد دو دو خیر آسارا کابر پٹوانا شروع شو نہ خبر پورا خیر سارا اجازات دینا خلو پلے اللہ مسکو تر بلی ویڈیو پر اجازات رکے اللہ پامون السلام علیکم بس اس دلوات بہت ہی دے وہ بہت ہی دے
دا او بوله خیره سا ډیر خلک وی چره مړی کی ریکارڈنگ نه کوي دته ویلې کو موږ چې څوک وی چې موږ مړی کی ریکارڈنگ وکا مې موږ ریکارڈنگ کو ډیره مې ربني الله پامون السلام علیکم پروجکټ کې کوم څه ده مینا گول بتا روڑا روڑا شنا خورا اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ذي أجر أو ثواب ورك آمين الله كل خطايا ورت معاف كا آمين سؤال جواب ورت آسان كا آمين سونا پوری مردگان چې مبارک فراتری به ایمان سره تللی دي الله طول تمغفرت نصیب کا ربنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار آمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين آمين برحمتك يا ارحم الراحمين.